د افغان ترک معارف ښوونځي کندهار عینو مېني ابتدائیه ښوونځي ته ښه راغلاست. چیرې چې غوره علمي او ښوونیز فرصتونه ستاسو په انتظار کې دي. زموږ ښوونځي د عصري زده کړو د رڼا څرک دی چې زده کوونکو ته بېساره علمي اسانتیاوې او د دوی د ذهني ودې لپاره یو ښه چاپېریال چمتو کوي. په وروستي ټکنالوژۍ سنبال زموږ ښوونځي عصري ساینسي لابراتوارونه لري، چیرې چې نظري درسونه د تجربو سره مل دي. د ترکیې او افغانستان تعلیمي نصاب ادغامولو سره موږ زده کوونکو ته غوره ښوونه او روزنه ورکوو. زموږ کتابتون یوازې د کتابونو څخه ډکه خونه نه ده، بلکې د نه ختمیدونکي ښوونیزو امکاناتو دروازه ده. که اکاډمیکې اندېښنې وي، شخصي ننګونې یا د مسلک هیلې، زموږ د مشورې څانګه د زده کوونکو په چوپړ کې ده چې خنډونه لیرې کوي او د زده کوونکو ذهني وړتیا او پیاوړتیا راڅرګندوي. د هنري فعالیتونو ترسره کول لکه نقاشي، انځورګري او خطاطي د زده کوونکو په ځان باور زیاتوي، خلاقیت او فکر ته یې وده ورکوي. زموږ سپورتي برنامې او طرحې نه یوازې فزیکي وړتیا رامنځته کوي، بلکې د ژوند ارزښتناکه درسونه او باورونه زده کوونکو ته څرګندوي. موږ د نوي عصري ټکنالوژۍ او نوي پروګرامونو په مرسته زده کوونکي له نړۍ سره آشنا کوو. نو د افغان ترک معارف ښوونځي کندهار عینو مېني ابتدائیه ښوونځي د کورنۍ برخه سي، چیرې چې خوبونه حقیقت مومي او برخلیکونه جوړیږي.